ما دوه ټکي ویلي دي وخت ګورم حام میم حی او میم دا د قرآن یو آیات دی دوه ټکي هم آیات دی حام میم درې ټکي هم آیات دی الف لام میم یو آیات دی حام میم بل آیات دی ما دا دوه ټکي وویل حام میم د دې په معنا الله عالم دی په معنا څوک نه پوهېږي مفسرین د دې رموز ذکر کوي مجاز حقیقت الله ته معلوم دی مجاز ذکر کوي حي حاد حاوي العلوم حي ده حاوي العلوم نه دی قرآن په ټولو علومو حاوي دی که نه ادله د شرع څلور دي اول کتاب الله سنت رسول اجماع قیاس ادله د اول قرآن دی حاوي الحجج حاوي دی په ټولو دلایلو قرآن حي حاوي الحجج او ميم ماحي الشبه محو كون کے شبو دے شک شبه وبوذي تنزيل الكتاب دا منزل کتاب دا تاسو بچی چې وای مونږه تاسو وایو قرآن ته کینئ شبه شکونه به هر څه ختم شي او حاوي د پټولو دلایلو شک شبه به ختمي دا منزل کتاب خدای دې ورته مونږ ټول راولي الله دې ورته مونږ کینئ حامیم حی حیات الباطن حیات باطن دې دنه د لړ ژوندې کوي حیات الباطن رب دې ژوندې کوي میم ملاحت الظاهر صفائی ظاهر ظاهر به شریعت سره برابرې تنزيل الكتاب دا منزل کتاب تاسو بچو ختم کړو دغه کتاب به باطن او ظاهر دا دواړه به ټیک کوي دا منزل کتاب خدای دې زموږ ظاهر په قرآن ټیک کی او باطن دې الله په قرآن ټیک کی دا دې موار کتاب دی حامیم حی حاد النظر صحیح کون کے دا نظر دے ستا نظر با بیا صحیح تب کافر مسلمان پاک پلیت حلال ہر سب پی جانی خواہ حاد النظر میم ممد الفکر امداد ورکی عقل دے انسان لا عقل دے انسان سے قرآن مرگرے شی کنا دا عقل لکارو کی وہ دیکھو اللہ للوی مقام ورکو حاد النظر صحیح کون کے نظر دے ممد الفکر امداد ورکی عقل دے انسان لا تنزیل الکتاب دا منزل کتاب نو اللہ دے زمان نظر او زمانگا بدن پا قرآن معنی برابر کی حامیم حس علی الخیرات تیدی ورکی پا نیکو معنی شابہ نیکی تا دو حجومات تا ختمون دی شابہ دو کا او میم حاد النظر تیدون کے دے نظر دے حس علی الخیرات تیدی ورکی پا نیکو معنی امیم منع عن السیئات منع کئی بدن ناکارا کاروننا ناکارنا دے منع کئی قرآن قرآن دے ناکارنا حرامنا غیبتنا دروغنا جس سوایا جستا نقصان بھی دے دین او دے دنیا دا غیر دے قرآن منع کئی تیدی در کئی پنے کئی منع کئی بدن ناکارا کاروننا تنزیل الکتاب دا منزل کتاب حامیم حی حبل حی حبل توی رسائے او میم متین مضبوطہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ دا مانا کرے دا القرآن حبل اللہ المتین قرآن رسائے دا اللہ دا مضبوطہ اللہ را لے گلے دا وَاعْتَثِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا طول پا دی قرآن سراشا بھی متفق شئی یو شئی خلاف مکوئی یو ادری گئی یو شئی وَاعْتَثِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ نو قرآن حبل لے متین مضبوط خطور سرون خلاف لا فی انفصام لها یا قطکی دل نشتے دے خدای دی منگا تاسو دا قرآن شوق او مین پیدا کی اللہ دی منگا تاسو قرآن تا مین پیدا کی رونو